الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو بیلوی کلاس 8 سائنس تے سرکاری سکول دی کتاب دے یونٹ نمبر 2 دے وری کے ٹاپک تے پارٹس اف ہیومن نروس سسٹم انسان چ کم دماغ دی ددی بارے مونگا نروس سسٹم دا ٹکے چ دی مونگا استعمال ہو ہن نروس سسٹم کے یوازی دماغ ندی بدی کی دملا کا بھڑو کے چرے مو دا پختو کے دملا تیر وایو ندا بکم شامل ہے کلاس 8 سائنس کے ددی نروس سسٹم سے انٹروڈکشن کر لے بیا تفصیل پر کلاس 10 بیولوجی کی او سیکنڈ بیولوجی دا تفصیل بنا کر لے کلاس 8 فرنٹل لیول دا کو مزن کو جی ہیومن نروس سسٹم کی سو ہی سی دی پر ہیومن نروس سسٹم کی بہ سی یو تم نو وے سی این ایس بل تم نو وے پی این ایس سی این ایس مطلب دا دے سینٹرل نروس سسٹم یعنی دا جسم جی کم مرکز دے یعنی جون جسم جی کم سی کنٹرول کی دا سینٹرل ٹکے دا غیر پارم راضی او دی پارم راضی دا نروس سسٹم بالکل سینٹر باندې چې موجود دی نو څه کوم غواړو چې سینٹرل نروس سسٹم ان پی ان ایس پی ان ایس مطلب څه دی پریفرل نروس سسٹم پریفرل نروس سسٹم څه کار کوي د دې مطلب دا دی چې زمونږ په جسم کې څه تبدیلی راځي نو دا میسج دماغ ته ځي نو چې کله دماغ ته ځي نو سلاري په کار دي چې په لارو کې دا میسج لاړ شي نو هغه سسٹم چې څوک جوړي نو هغه څنګه پریفرل نروس سسٹم سی بوي سینٹرل نروس سسٹم کې برین دی اسپاین کارڈ دماغ دی او دم لاہو کې دی پریفرل نروس سسٹم کې سوق دی په دې کې دی نروس دا هغه نروس دی کوم چې د برین او د سپاینل کارډ نه وتی او په دې کې چې د میسج چې دی راځي اوس نروس سسٹم څه کار کوي اسی یو خلاصې ورکړل زم به وګورم اول پر سر راشي سټیمولس چې مطلب د دې چې راځي انسان چې سمته هغه د موږ سټیمولس وایي نو دا ته بیر سوق واخلي سنسری نیورون وایي نو سنسری نیورون وایي نو تفصیل خبرې کړې دي سنسر نیورون دا جوړ کیږي دا تبدیلی چرته وی سی دا سنٹرل نروس سسٹم دی وی سی او سنٹرل نروس سسٹم الته کې فیصله کوي دا دې تبدیلی ختمولو لپاره او دا مېسی د چا په سیره راوړي د موډرن نیورون په سیره دی باره کې ماته واستوي دي موډرن نیورون چې تر راوړي افیکټرز ته راوړي افیکټرز یې د موږ استعمالو مسل زباره او د ګلاند لپاره ځکه مسل ستوي چې تبدیلی راغله د اوسې نوم ته نقصان نه موږ خپل مسل چې موږ راکاږو نو دا هغه تبدیلی نه مونږه بچو او ګلاند دا چې لوکي چې بچي سب کې تن نه یو مسله راځي نه ګلاند خپل سیکریشن کی نو هغه مسله چې ختم شي نو چې جوړ شي زمونږ چې زم دې رسو کی ریسپانس شو کی نو نرو سیستم باید تر کومه کار کوي اول به مونږ راشو برین نه اوس برین کې زم سر دری سی دی یو د مونږ پور برین وایو بل د میډ برین وای او درې می ته دې هاین برین چې هغه ته اول به مونږ راول پور برین څه کار کوي په پور برین کې مزید دری سی دی یو د سیریبر تلمس او هایپوتلمس اول به موږ راوالو سيريبرم یاد ساتي په پور برین کې زموږ سره دری سي دي سيريبرم تلمس او هایپوتلمس سيريبرم دراواله سيريبرم باندې کې دا خبره ده چې دا د دماغو لارجست پارت دی یا به موږ دا وایو چې دا د پور برین د ټولنا لارجست پارت دی اوس دا څه کنټرول دی کانشس زموږ کې د هوش په حالت ته موږ ارسه محسوسو د زموږ کانشس حالت چې دا وایي کانشس کنډیشن دا کنټرول کوي دا غنی لواز موږ یاداش موږ د نمونه وایو زمون نظر ذہانت انٹیلیجنس ریزونینگ بحث مباحثہ مونگا کو داغین علاوہ یا مونگا سوچ کو پرسنالٹی زمون کے چکم شخصیت تے داغے بارے کے چکم مونگا کم سوچنا کو داغین علاوہ ایموشن زمون جذبات جذبات اینڈ ویل او زمون کم کار جو کما بخبل خو خبر نجی دیا مونگا کو نو دا ټول خبری دا با کم سی کنٹرول کی گی زمون کا بچی سمجھے با کم سی سریبرم پروت تے نو دا با آغاز کی کنٹرول کی گی او دا ټول خبری دا دو جی کی گی دغه سره بل حصہ دا غوږ ته تیرم سو ان تیرم سې چې ریسیو سنسری انفارمیشن چې دا هغه انفارمیشن علی کم چې د سنسری ارګن نه چې د سنس ارګن نه چې راځي هغه پینځه دي حواس خمسا چې دا موږ وایو د دې نه دا انفارمیشن چې اخلي د ریسپټر نه علی اینڈ سند देम ټو سپیسیفک پارت اف د برین او چې دا مسله زمونږ د دماغ د کم چې سره تړلی نو دا تیرم مسله چې دا مسله د برین هغه متعلقه حصے ته دی وی هغه چې بیا پیسره کوي بل زوم سره هایپوتلمس دین هایپوتلمس دا چل کې زومنګ ریګولیټ باډي ټیمپریچر زومنګ د جسم یخنی ګرمي دا کنټرول کوي زومنګ چې کم لوګ راځي اپټایټ چې تمنګ وایي دا غیر له واټر بیلنس نو وو کمې زیاتې راځي اند بلډ پريشر او زومنګ چې د وینې کم رفتار دی پر وګون کې دا کې زیاتواله کمواله راځي نو دا ټول هر سره سو کنټرول کوي هایپوتلمس کې بیا زوم سره میډ برین دی میډ برین دا چل کې چې کنټرول ریفلکس موومنٹ ان آی مسلز آی مسل دا دی مونږ زوم چې کمی داستر کې بندي کې داستر کې کولاوی کې زوم چې دا کمپل کې مونږ دا دا پر کې شو مونږ وایو په اردو کې نو د دې زوم سره چې مسل لګیدل دا غیر وژنه زومونګه دا کم
باندې چوم وای پښتو کې دنه باندې شو زموږ د سترګو کولاوی کې بندي بلې کې مسل لګی دی دغه مسل زمو مې څو کړو کې مې برین کنټرول کوي کپر اس کدام مسل کار پیری تا سوچو کې ټول مر زموږ د سترګې دې بیا داسې بندې نو بیا به انسان چې د سونو تقریبا تا سوچي د سوچ کولای شي مې برین کنټرول کې ځان نه زموږ کوم ریفلیکس مومنټ داسې مومنټ چې هغه نو ته پته نه لګي خو بس چا چې کنټرول کیږي تاسو درسې د ریپلیس مومنټ یا ډېر زیات ناسپا مومنټ چې زموږ د جسم یو حصہ چې دا کوي بل زموږ سره هم برین دی په دې کې زموږ سره درې حصې دي یو د سریبلم پونس او میډل او ګنګیټا سریبلم څه کار کوي په دې کې پر کوئی دا سریبلم نه او دا سریبلم نه نو سریبلم کنټرولز انوولنټری مسلز هغه مسل چې هغه زموږ کنټرول کې نه چې هغه موږ نشو کنټرول کولای زموږ د جسم هغه څو کنټرول کوي دا سریبلم دا غیر نه اورګزم سره پونس دی ایک از برج بی بی سریبلم ان اذر پارتس اف دی برین زموږ سره دماغ دی او دا غیر علاوه دا سریبلم نو د دې په منځ کې کنیکشن نه وي د سریبلم او د دماغو نه نور حصو په منځ کې چې کوم کنیکشن نه ځینې اوسو ته وي دا فون سره وي د میډل بلانکیټ دا میډل بلانکیټ سره کار کوي دا انوولنټری اکټیویټیز کنټرول کوي کوم چې زوم نه شو کنټرول کولای لکه باقي زوم نه زړه در کړ شو سا غسته شو د سا غستو شارټنس مطلب دا چې پای کې مونږ کوم سارا کا وو اکسیجن نه کو کارونه نه زړه کو د خپل ریټ ته دوه مالیکول مونږ ته نه کو دوه مالیکول چې زموږ جسم نه کو نه دغه ته مونږ وي بریتینګ ریټ swelling mungal mulai tira vomiting ultimate mungal ko salivation zum bakhla ki lari razi kafi munchi ko bukhay ko and sneezing a munchi kam pranje ko no da tool khabri ba kamji control ki da control ki ki permit la blanket ta ki no class 8 pa level ta su dono ubi jane ki ye ta su pata wali ki je da brain da hissa aw da khabri control kai pa tafsil di ko dir she tafsil razi da lecture pa ghanto ghanto ban ki ki خدا تفصیل ان شاء الله تاسو کلاس 10 کې او په سیګنل بیولوژي کې تاسو وايي د دې نسټوب ځان سره دا خاکه په زندګي کې دا خاکه اخ کلاس مونته ویسي نو تاسو ته دې به ډیر زیات اسانه که په شی وی نورمال ورسره ضرور شیر کې ټینک یو ډیر مننه.